السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یقین می دے پا اللہ باندی چی روغ جوڑ او سلامت پی خبی تازہ بی اللہ پاکم دغسی ترو تازہ جوندی او سلامت ساتا. ملگر منوالو راغلی ملمنو تا سی شای پا خیر راغلی او زرو تا دعاگانی او مونگم پا دعاگانو کیات ساتای نو زمانگا سرم یو دو ملمانا ناستی زاکستر ابتدا خپل یو شیر نکوم چی اغاز پا ابتدا کی بسم اللہ شی چه آغاز پا ابتدا که بسم الله شی خا انجام ده هغه چارو انتها شی. ملګرو سوچ پی کوی پلگا وی که ده سر پا سترګړون شي نړون خیې که ده سر پا سترګړون شي نړون خیې بنا سترګې د شعور دی ړندې مشه. اوس په ستاسو زو ملاقات د خپلو میلمنو سره وکړم. میلمنو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ تکړه خوشاله تاسو د کوم ځای نه راغلي جی؟ مونږ یو د بلوچ کال نه راغلي یو د غازی ګوټ نه. ښا بلوچ کال نه غازی ګوټ نه په خاص مشن یا په خاص کار باندې راغلي؟ ظاهر به ستا شعرونه اورو زمونږ ډېر خوښ دي. ډېر مننه. او مونږ په دې باره کښې راغلي چې مونږ ته یو شاعر ووایې. قربان ولې؟ او ستا شعرونه زمونږ ډېر خوښ دي او ډېر په دغه په خوشحالۍ راغلي ستا خواله او مونږ ته به یو شاعر ووایې. ډېره مننه. ډېره مننه. ژوندي او ښه تر او تازه ساته چې تاسو مونږ خوښوئ او زمونږ دا ګډې وړې خبرې ګډ وړ شعرونه مات ګډ زمونږ ډېر خوښ دي. وای زمونږ ډېر خوښ دي. ډېره ډېره مننه. مونږ ته به یو شاعر ووایې. مونږ خاص کر کې تاله دله راغلي چې مونږ ته یو شاعر ووایې. وای نو په قربان په قربان مشران په قربان بالکل په قربان به درته وایم. وای لاول به د یو مزایه غونده کې مزایه نه دی حقیقت پکې دی خاکثره صاحب خو چې څوک ورته سوچ وکړي مهرباني کوئ زما شعر لږ په توجه سره اورئ نو تاسو په سمج کې به راي نو بیا به له خوند درکوي. وای نه خان نه سایي نه نواب زنده آباد نه خان نه سایی نه چودری نه نواب زنده آباد چینک چه شپک ډوډۍ او سیر کباب زنده آباد. نه خان نه سایی نه چودری نه نواب زنده آباد چینک چه شپک ډوډۍ او سیر کباب زنده آباد. تاسو ته اوس انقلابي وایم که څنګه درته وایم؟ هسې په دې شعرونو کښې ته وایم که نه په ترس کښې ته وایم؟ په ترس کښې وایم. وی لاس می نرسی مالکا پا جہان باندے لاس می نرسی مالکا پا جہان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے لاس می نرسی مالکا پخپل زان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے دچا سر دچا لا سنا وپرات جدا جدا دچا سر دچا لا سنا وپرات جدا جدا اور دی پورے پا لندن شیو پا جاپان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا پا افغان باندے اور دی پوری پا لندن شیعو پا جاپان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا پا افغان باندے مونگ حیا لرو غیرت لرو پختو لرو ایمان لرو مونگ حیا لرو غیرت لرو پختو لرو ایمان لرو دشرک دوڑا نپری دو پخ پل ایمان باندے
یلغار جوړ دینن پزمکا پا افغان باندی دشریک دوڑا اکثر سی دشریک دوڑا نپری دوپا خپل ایمان باندی یلغار جوړ دینن پزمکا پا افغان باندی مونگ نوسیو دا خالد بن ولید بابا جی مونگ نوسیو دا خالد بن ولید بابا جی کافر ندے زور ور پا مسلمان باندے یلغار جوڑ دینن پزمکا فا افغان باندے کافر ندے زور ور پا مسلمان باندے یلغار جوڑ دینن پزمکا فا افغان باندے موسیٰ تل بوی آباد بوی افغان پا جہان موسیٰ تل بوی آباد بوی افغان پا جہان سورا اسپن سپر لے بشی پا گلستان باندے یلغار جوڑ دینن پزمکا فا افغان باندے سورا اسپن سپر لے بشی پا گلستان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے لاس من رسی مالکاو پا جہان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے یلغار جوڑ دستا پزمکا فا افغان باندے ملگر بینوالو دیرہ منان استاسو بینوالو اس پا منگا استاسو نے اجازت غوڑو دے مل منونو بمی اجازت غوڑو او تاست بم کارونا پراتی بم تم کارونا پراتی اللہ پاکم سلامت خوشحال ساتا چیتا زمان پروگرامونا او ری سبسکرائب کوئی لائک کوئی استاسو دیرہ منانا او راغلی من منو تا هر کلی او زرو تا دیر دیر دعاگانی چی تا سمونگیات ساتی ماو خاکسار لور که اجازت پا دی شیر سرا بس تیر رخصت پشن ملگری اجازت غوارما که دا چا زرون خپشوی بینو بخن غوارو ماو خاکسار لور که اجازت پا اللہ مسپارم خپر دیر خیال ساتی خود گاوندی و سر دیر زیاد خیال ساتی اللہ پا ما